د ډیوا قدرمنو کتونکو لیدونکو واشنگتن ډي سي نه زو وکیل خانی مودا د ډیوا فیسبوک لایو دی د ډیوا ستوري خبرونه ده نن په دې پروګرام کې په دې خبرونه کې مونږ خبرې ترې کوو د وتلې هنرمند تکړه هنرمند کفای شاه باچا سره کله چې کفای شاه باچا نوم راشي نو او ویل کېږي چې کفای شاه باچا نو د ثوابې باچا د سیتار باچا د سندرو باچا همدغه باچا صاحب را سره نن په دې خبرونه کې په دې پروګرام کې د سکایپ په لیکه باندې د لندن نه په دې خبرونه کې را سره میلمه دی ورسره به خبرې اترې کوو د هغوی هنري ژوند سره تړلې پوښتنې به ترې کوو او ورسره ورسره د هغوی د خیر ښېګڼې چې کوم کارونه دي په هغې باندې به هم ورسره خبرې اترې کوو کفای شاه باچا صاحب را سره دا وخت دی د سکایپ په لیکه په دې پروګرام کې میلمه دی نو کفای شاه باچا صاحب په خیر راغلی ستړی مه شئ د لندن نه خیر دی تاسو څنګه طبیعت هم ښه دی لندن کې څه کوئ لندن ته کله تللی باچا صاحب پروگرام سمرا مدم اوشولا مشولا سورا کنسرٹ سمرا پروگرام دی او درې پروګرام هم وکړل او پښتانه هغه شان دي په مینه کې دي څنګه چې تاسو ته په وطن کې په سیمه کې په مینه کې وي په لندن بالکل امین امین بالکل لا دیو کی زمونږ مینې او دغه مینه محبت وی او خوشحالي وی سوکالي وی ها بچا بچا سیبو دغه مینه محبت ته دغه په جنت کې بم پزان یو په دوزخ کې بم پزان یو او بچا سیبو تاسو نه با تاسو خبرو تاسو خوندوري خبرې به هم در سره کو تاسو نه با کیسې مورو او تاسو نه با زمزمي خامه خا او رو پویګم چې تاسو دغه تل کې ناس تاسو نه با سندري هم مورو نو کنسرټونه مو کړی دي درې کنسرټ مو کړی واپسی تاسو وایي چې سبا بل سبا کې واپسی کوي دا څه صحیح صحیح ها او دغه تل کې چې پښتانه ویني په لندن کې چې کوم پښتانه ژوند کوي څنګه دا غي ژوند ته څنګه ښکارا شو تاسو ډېر ملکونو ته ډېر هوادونو ته سفر کړی دی بچا سه بول خو ته دغه وای بیا څه نور خبرې ترې هم کو یره بس مسافر دی مطلب دا دی چې په لندن کې دنه مسافر دی په دوبای کې دی مسافر دی او د مسافرای ژوند چې کړدنو په نسبت د خپل وطن له کډې سخت دی کنه کدې ته په مسافرای کې بدلته هر یو شی سهولت دی خو په دې ماځګر کې چې کړدنو د ژوند تنګي او وای دی چې د خپل وطن کې د خپل وخت کې رسوره وخا وکنه بالکل مسافرۍ چې کړدنو ګران لږه او خدا زمون د خلک چې کړدنو د خپل مجبورو راوسته دی او اجزو راوسته دی الله پاک دې زمون په وطن کې خوشاله وي او د کسي راول چې د خپل وطن کې آباد شي خپل وطن کې سپېڅلی ښه دا باندې د خپل وطن د پاره چې الله پاک زموږ وطن چې په نړۍ کې ګلزار دی صحیح خپلو مجبورو راوسته دی مزدورو راوسته دی او دغه شانتي دغه خلک دغه تکي ژوند کوي بچا سه دی وخت تاسو خو کله لیدلې نو د سیتار سره هم لیدلې الله د سیتار نه بغیر د نیمګړي نیمګړي ښکارې دی وخت سیتار هم سکو سیتار را سره شته سیتار سیتار برا تک گا ویسے ہی سیتار بم اور خیر دو خاصے اصل کے منہ کلم لی دلی ہے نو جس طرح سنو مور نو خلق ہوئی دو سیتار باچا او کہ پایت شاہ باچا کنا ثوابے باچا دا سندرو باچا دا خبر منگ تل اور دی نو او بھی استا سو دیر سندر ہم مشہور کم سٹائل کی تا سو وے تا سو چکم د اجرے پروگرام نہ کوے میل سن کوے زیاترا او ما استا سو اغه سندر را دی کی وی دا بوت کی بوت کی چخکاری دا زما دا جانان کور دے کنا دا کچا خور نہ جوړ دے کنا نو ز غوړم باچا سے خبر کو خو زم کتا کرا زمزم کے خوب نور خبر تر تا سر بیا ما پڑھوان دی بوزو کستا سو اجازت دی بالکل
د کچ خاور نه جوړ دی زای په ځای په لوګې تور دی دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی په زړه ما ته کټوي کې سر ګلونه د اور خاړي په زړه ما ته کټوي کې سر ګلونه د اور خاړي ما ګلونه ډېر لیدلي خو د دې وسنه نور دی دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه باچا صاحب ډېره مننه کوي دغه زمزمې نه او د کچا خورونه جوړ دی او دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی تا چې دغه سندره و زمزمه کوله نو د ثوابې نه درته کامنټونه رال نو خلک درته وایي ثوابې ګلونه کنه نو دا خبره هم پکې وشوه چې د ثوابې ګلونه ورخاړي دغه شعر د چا دی سي پاشا باچا صاحب دغه دغه گلی دومر میرا خپل کا چې پردیش ما د زانا ډیر خدای خی او حسین صادق او خپل شهر دی بالکل یو پیغام پکشته کله چې تاسو دغه شاعری دغه پوئټری تاسو وایئ نو کچا خورونه جوړ دی نو ما ته خپل کلی رایا چې یو بیا په کلی کې هغه کور او بیا ځای په ځای په لوګي تور دی کنه نو هغه لوګي او هغه چې باورچی خانې نه یا دغه نه چې کوم اخلی پخلی ځای نه چې کومه دیوالونه تور شوي کچا کچا دیوالونه وي نو هغه هر څه مونږ ته هم رایادېږي او یو پکچر غونته جوړ شي امیج جوړ شي یو عکس جوړ شي په ذهن کې د انسان او هر څه ورته را تازه شي ښه تاسو سر صادق صاحب نوم واغسته خو زه به تاسو دا کول غواړم باچا صاحب تاسو په خپل چې کوم سندر یوش مې سندرې تاسو ویلې مې اوجرې مې لسونه هم تاسو ښه ډېر کړې دي نو هغه کې تاسو کوم شاعرانو زیات غوره کړی چې هغه مو ویلې دي بس شاعرانو زیات زموږ تاسو خاص ځخه خاص بالکل رازی پتہ غلا رازی نو مروخت دا دیر دو خیارا زمان پتے مخا دو پسر سپین پلو نشی کبیس دا نشانه دا رازی پبلیکی سکلتا دشنو ستر گجی رای دا رازی پبلیکی سکلتا پتو لجی نکو کے دا اچا نخستا دا انگلیش او پور دو کے کابلا عجیب دا لاس کې په سبق کې دا ارچا نه مړ نه دا راځي پبلیک اسکول کا نشنو سترګو جی نه دا راځي پبلیک اسکول کا
ډیر ښه ډیر ښه بچا صاحب، ما سوچ کوم او زه چې راتلم دې پروګرام ته کېناستم بچا صاحب، نو زما دغه سندره د شنو سترګو جینې دا راځي پبلک اسکول ته انګلیش او پریازی کې د ټولو مړنه ده کنه، نو ما راله ما چې تاسو نه دغه کومه تاسو کوم، او ما په ځین کې بیا بل سندره هم تلاتله یوز به ملمنه وروړي او مونږ کور سنبال کړی دی کنه، او وی وای د ټوپې منصور، وای د ټوپې منصور نه وي خپه کېږم اوس به ملمنه راشي کنه، او وی طالبه طالب کرسی او میز او مال به سیره راوړي کنه، نو اگر اته مخه مخه ته کیدا او بچا سه خبرې کوستا د هنر سره تړلې، خو تاسو د خپل هنر سره د خپل فن ته د ودی ورکول سره سره یا یو نوم دي تاسو په دغه علاقې په دغه پښتانه ټول تاسو پیژنې، تاسو د خپل سندرو د خپل आवाज او خپل جلا سټایل له وجې مشهور یو مختلف आवाजونه هم روباسه، په یو سندره کې تاسو دوه درې قسم आवाजونه، خو د دې سره سره تاسو د خیر خیګړې کارونه په خپل سیمه کې کم چې تاسو ثوابین پیل کړی دي، زه به غواړم چې په هغه باندې لګرنا واچوي سره کم کارونه دي چې تاسو کوي د خیر خیګړې. او تاسو بچا سره تاسو خبره کوي خو بخه او بخه ډیر په مازیرا سره، زه فکر کوم چې تاسو کوم ډیوایس نه کوم موبایل نه یا سیشن موږ سره آنلاین یا هغه خوځې دوه اوسې شو، تاسو خپل خبره وکړئ بچا سره. صحیح دی صحیح، موږ کوم راکم قدم چې موږ د خیر خیګړې لپاره یو شاسم جوړ کړی دی، ډیزاین لپاره دی او خوړو لپاره، نو هغه کې موږ چې دنو د ویني کیمپ هم لګولیو چې د خلکو د موږ وی چې موږ د خلکو ته پته نشته چې درځ موږ د ویني سره ګروپ دی، او ان ایمرجنسی کې ارس کې سم حالات راتلی شي، نو بیا ته انسان ته ډیر زیات تکلیف وي، نو په ډاکټرانو باندې ګرځي، نو بنده ته چې د خپل ویني د ګروپ پته وي نو هغه بیا تکلیف نه، نو په دغه سلسله کې موږ چې کمزرو په خپل زیاده بازار کې د ویني کیمپ هم لګو، هغه کې موږ چې کمزنو ډیر داسې کسانو په اکرس باندې موږ چې کمزنو دغه تل سو وایتا او په هسپتال کې چې کمزنو یو مریض پروت او تقریبا هغه ته دوه هفتې چې کمزنو هغه ته ویل لکه وینه نه ملاو شوی او هغه ته هغه غریب پروت هغه وینه ته په انتظار وکړه، چا وینه نه ورکول عاجز و، هغه موږ چې لږ موږ سره هغه موږ چې دنه هغه لپاره پروګرام راوړم برابر کو، او تاسو په خدای کې نو کېږي چې هغه طرف نه راځم، زه دې زیات خوشاله مو علي زیات مطمئن مو، او شکر دې چې موږ چې دنه نو راځم چې په کار باندې راځي، او دا سي او په کار باندې راځي چې دا په صرف یو لاس راو کنه بل څه کینو دا سي اونې کارونه، او مسجد دنه تاسو راځه هغه مخ کې انټرویو کې ما تاسو سره دا خبره کړو او چې موږ دې تکلیف وځه دا غیر موږ ورته کوو برابر بالکل تاسو آیا تاسو کم تنظیم دے کم دس دس دلار تاسو مرسته کوي، بیا دا مرسته چې تاسو خلکو سره کوي چاته تاسو کورونه جوړوي کندو سره او دغه شانتي هغه به وس خلکو سره چې کم وس نه لوي توان لري، ځکه چې د غسیمې د غپختنی خوري ک یو تن په یو کور کې مزدوري وکوله او د خپل کور د دوه وخت روټي به برابرول خو هغه کې داسې پیښ هو شو چې هغه د دوه وخت روټي غټون کې هغه د هغه بمیان ځای وړل شو په دماکو کې په چودنو کې یا جوبل شو، هغه خلک خیر تک کیناستل کم چې بدو چا بچ دوه وخت روټه خوړله، نو تاسو سره بیا مرسته سو کوي دغه پیسې تاسو د کم جن خپل پروګرامونو نه تر لاسه کوي، هغه بیا په خلکو خرج کوي کنه، تاسو سره ډونرز دي خلک سره چندې د تر کوي او جی بو د خپل پروګرام نه چې د تقریبا چې د خپل پروګرام نه چې د لکه یو وسه د دیتا د ویله ما دا کړی دا او کوم اوس زراعت لمه دلته کې زراعت لمه، نو دا هغه لمه چې دین پروژه کې یو پروګرام او نو هغه چې دین یو لکو دا هغه د کوټي چې دین ډیماند یو بچا چې موږ کوټه لګه کوي او ما دې راځي چې دا پلاړې دې بډا دې هغه لکو چې دین لکه موږ له خلکو ځای دې روزداري نشته، نو دا هغه د پاره چې کوم دنو د هغه ټیم سره موږ تقریبا یو لږ دوه کسان ناشته او اوس ماته د روپې راوالس چې ماته مې هو پلان کیدا زما ته ما د روپې راواله او ما تاسو نه څومره سي کیږي ما ما تاسو دې ما ته د ما ورکی نو هغه څه به جمع شي او ست دې ته نه ورشم مې نو څه دې ور نورې ورکم مې نو ان شاء الله چې کومه کوټه بوله برابر کیږي. صحیح، په لندن کې هډې شتمن خلک دي او شتمن پښتانه دي،
هغه تم خپل دغه میشن دغه کار چې کوم تاسو د خیر خیګړې کوي تم ویل دي او دغه ځکه هم اکثر د خارج کې چې کوم پښتون وي او خو شتمن وي نو هغه بیا مرسته ډیره کوي ځکه چې زړی خوږیږي وطن باندې نو دغه تل تکي نه جی نه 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 دلته وو یاره بس ما په خدای یې کړو وکړي ما تاسو پر ځان بخت کاری چې زه چاته وو چې لکه یاره ما دا پروګرام دی او ما دا چې دې ځان له تاسو ته دا ډیر خلک دا وایي چې راځه ورته بچا ځان نه وایي نه ها اوا نو په دې وجه باندې ما چې دنه لکه چاته سمې دی ویل چې لکه کنه بس مونږ بس د خپل کار دغه کول لا کنه دې نه بس دورا کو چې لکه سورا کولې شو بس دورا پوری کو چې نه پیسې مې نه دی صحیح مطلب چندم د چاننه په کیسو په خپل وسه باندې خپل خپل باندې سره مرسته کوي غوسه مده او تاسو وایي چې تاسو د خپل پروګرامونو نه خپل کنسرټونو نه کم چې تاسو کنسرټ یو کې دا غي نه تاسو کوم پیسې راځي نو اغي په اغي نه تاسو یو برخه په دغه خیر خیګړې باندې لګوي دا سده بالکل بالکل ها صحیح او ملګری سره په دې کېشته نور ملګری هم د سره دي دا سده خیر خیګړې کنا ها مطلب سجیر دي چې لیکي څنګه چې ملګری چې هغه دغه دغه چې چا دې ضرورت شي نو ډیر خلک تاسو ډیر مینوال لري ډیر خلک هم پیژني ډیر خلک تاسو نه خبر دي خو زه به اول دا تاسو کوم ستاسو سندرې چې کوم تاسو ویلي دي په هغه کې تاسو درې قسمه څلور قسمه دغه شانتي اوازونه روباسي مختلف اواز نو زه به غواړم چې تاسو مونږ ته یو سندره کوم چې اوس به میلمانه راوړي او مونږ کور سنبال کړی دی یعنی دغه راته دا په جلا جلا آوازونو کې لږ غونته راته زمزمه کوي بیا ستاسو تر نورې خبرې سره کوو بیا جلا جلا آوازونو کې به تو بدل بدل آوازونه مطلب دا چې تاسو کوم مختلف آوازونه راوړي پوه شو پوه شو تاسو په خبره پوه شو نو خلک ورپسې تلی په اوخ به یې سوره راوړي اوس به میلمانه راوړي مونږ کور سنبال کړی دی خلک ورپسې تلی په اوخ به یې سوره راوړي اوس به میلمانه راوړي مونږ کور سنبال کړی دی سنبھال کله چې لومړی د فن د هنر په میدان کې قدم کې خود سندریم شروع کولې دغه زمونږ مینوالو ته وای کله وو سمره عمر استاسو دغه شروع د هنر د او بیا د سندرو ویلو دا شروع د کم عمر نه کړي وا سمره موده وشوه او څنګه هم کړي وا مشکلات ستونزې هغه وخت کې سوي مړه مشکلات پور کوي باندې چې دنه لکه دا سي مو چې موږ بس ول تلړو د پوښ حد نه د درېم خبره ده تکوم اها زمونږ به زما ما سره ملګری ناشته اها زما ملګری نو هغه په سلیټ سلیټ پیرا واغ پاره باندې وی چې کله نو کله د علما اقبال تصویر جوړ کو کله وی کای دي ځان تصویر جوړ کو او چې استاد بلون ما با هغه بستاو مې خټه کړه او لاندې ته په سلیټ ها نو خټه په موتړه لا وګس هغه مې کړه او بستاو مې لا ګول شروع کړ او ور سره بچالو شو ها نو هغه د ورکوالي هغه د بچپن هغه په انسان چې د الله پاک یو شی چولی کنه ها ها د ماشوموالي نه چې کوم نه هغه د موسیقۍ شو کوراږي او بل زما والد سره چې کنه دی بناسو په خپل ډیر کې بیٹه کې بناستو مګری مګری په سره چې وراله نو نو ستار او مانګه او پروګرام به جوړ شه دی یو تاسو دې له کله وبراولې کله چا راولې کنه هغه اگر تنګ ماشوموال نه د ستار اگر تنګ زمو په دغه کې پروتو یا چې بیا به دای بنو په دیره کې بنو والد سیب نو دای بنو نو ما به ستار را واغ سره واړه مو ما کا ګوب ها او نو بس
بچمنه خبرې شو خو بس ما کول د ټولو بیا با قاعده توګه تاسو چې کله د مجلسونو پروګرامونه د ودونو پروګرامونه سندرې ریکارډ کول شروع کړل دغه دغه کم ټایم دا جی دا کوم ما ځان چې نو پروګرام موږ ساجان به مور هغه خپل ځاله په دې کې پروګرام جوړ کو او کیسټ په موږ ځاله دا اورېدو د پام وړ دا ځان تا ورګو ها هغه په موږ نه پاتې کیدا او چې بس بل ورځ مو چې چا واغستو ها ار کما دا سوچ کوم را شهر دکان له کیسټ وکړه نو د دې خلکو نه وچې دنه تخلا شي کنه انا منو صحیح ا دکان له موږ کیسټ وکړو مرزا خان خان او چې لمرا واخلا ها نو بس ابي ډیر نشيان راغلي دي ابي ډیر نشيان راغلي دي نو چې لمرا واخلا ها دا غینم شروع کړم نو بس دا کیسټ چې مو کوم بس دا کیسټ نه بیا دې زیات مشهور شو دا پروګرام بیا خلکو ته ښکارا شو دکان له کیسټ شو نه اچھا وہ مجھے لوچا کے پروگرام بہو کو زال نہ بندہ سے پسادہ پھر پانی کے شو ٹوکو ہاں او نو بیس لگے نہ مشو شو بیا مخلے کو مختل نو بس بیا زو ما مت سب کار ہوئے کاروں مت ہوئے کا ہاں صحیح نو بچا سے یو پختنه دا کیږي اکثر دا په فیس بک په دې کمنټونو کې هم را روان دي تاسو لپاره خلک دا وایي چې بچا سے زیات چې کوم لکه څنګه نور هنرمندان ویډیوګانې راځي سندرې راځي سیډیګانې به راتلي کیسټ دور کې بر بادشاہ صاحب کیسټ راته خو دې وخت کې بادشاہ صاحب نوې سندرې یا ویډیوز نه راځي زیاتره پروګرامونه جوړ دي د حجرې پروګرامونه کوي نو په دې هکله به تاسو دغه پوښتنو ته بس ځواب وایي نه کنه اوس ان شاء الله چې کوم درو دې خپل مینوالو ته او ټول ته چې کوم نو د خپل طرف نه دا یو د مسیج ورکوم چې ان شاء الله زبا تاسو ما کو کوي او څنګه چې دي نور څنګه رانو دا څنګه غاني راځي کنه په دې دې سټایل کې په نیو میوزیک سره جدید ولې دنیا کو سیدل لکه کوم یو شی را د دنیا موږ ځار تر او غوړو کنه دنیا کو موږ څه نشه دې موږ دنیا په سیزو نو څنګه چې دنیا ایڈوانس روانه ده او موسیقي څنګه ایڈوانس روانه ده نو ان شاء الله زیدل زما کوشش ته ان شاء الله چې زوړ شم نو دا سی یو د دې سرګرګانی ورته ان شاء الله زه کوم او د خپل مینوالو لپاره صحیح ها دغه شانتي هم په هغه طرز کې څنګه چې تاسو د مینوالو ډیمانډز یا غوښتنې په هغه حساب سره تاسو اندرې کړ تاسو د جدید دور یا د جدید موسیقي ذکر وکړو دا تاسو په تاسو نه کوم خامہ خازه کې تاسو هم په د پورتو چې کوم د سندرغاړي دي هنرمندان دي په هغه کې تاسو نوم او بیا د استاد په حساب باندې هم تاسو ډیر خلق یا ډیر تاسو پاکستان تاسو استاد په هسپانی هم ګوري نن نن دي تاسو دا استاد په زړه ته ګورو ګورو استاد دې په ماده څه ځاګر کړل خیر دا ټول دغه شانتي وي ګوره تکړه خلق ټول دا خبرې کې خودي ځکه پښتنه تاسو نه دا کول غواړم چې باشا باجا سه هغه دا چې جدید دور جدید موسیقي کمپیوټر راغی کمپیوټر سره خلک هر سړی سندري هم وای هر کس سندري هم وای اوس دا هم وای لیکي چې دا سي روبوت سره روان دي چې اب سندري وای خو تاسو څنګه چې د جدید د کمپیوټر د ټیکنالوژي راتلو سره دا پښتو میوزیک یا موسیقي سانه شوي دا ګرانه شوي دا نو موسیقي کې کوم د نو په توګور نو اسانه شوي هم دا اسانه شي ودا سي چې ټيونر دې بس هغه راوځي بس کو आवाज به سوره م आवाज نه غو سوره تکي را आवाज ها او جدي دور دې او په دې کې چې کوم نه ډاکه کوم صحیح فنکاران چې کوم دي او کوم صحیح هنرمندان دي کنه نو کوي غي باران چې کوم نه نو په فور باندې ناشتي دا هغه کوم کوم خاصه ژوند چې کوم دي نو هغه چې د لو پکور باندې نه دي چې د کمپیوټر په وجه باندې ولي چې هغه یو کیبورډ دی هغه یو کیبورډ چې د نړۍ دنیا سره ژوند دي په تر باپ غواړي د باپ پکې شته او په باجا غواړي باجا پکې شته او څه وای نه پکې شته کنه ها نو په دا یو سیس چې د نړۍ د هغه ورور مندان ما ته پيو چې دا غي روزګار کې چې د نړۍ لپاره ناشتي کنه لکه چې موږ دا وو او دا چې موږ ودی دا د استاد کوم دی د دبلیو ماستر د دا په شان دبل چې د نړۍ په پیښور کې سوتو نه چا غوړي دا شاګردان شته ها او لکه هغه لري په قربان نه ناشته صرف ته دا وجه باندې چې هغه اوس کنه هغه سره پروګرامونه چې بل لایک پروګرامونه براتل له یا د پټي وی باندې با باجا په پرتا وا ربا په پوسو ستار په پروتو پلی پروګرام نو صحیح صحیح سماده یو تند محمد ابراهیم دی او محمد ابراهیم صاحب وی چې بار بار سلام را لګي وي زما دا سلام باچا صاحب ته ډیر ورور سره زما بي باچا صاحب را باندې ډیر ګران دی و
وعليكم السلام ابراهيم خان الله دی ګولی ګلزار لرا خوشاله اوسې تاسو د محبت تاسو د مینې نو دی بار بار دغه میسج کوونه مې چې تاسو ته امانت یو ما سره نو مې چې دغه امانت کې زه خیانت نه کوم او دغه شانتی چې تاسو ته برابر در رسوم نو محمد ابراهیم صاحب به خوشاله شي ابراهیم صاحب دغه تاسو غوښتل تاسو سلام ورو رسید که تاسو وایئ چې یو شمېر هنرمندان هغه د غربت ژوند کوي هغوی د ستونزو سره مخ دي او هغه شانتي پروګرامونه هم نشته دی دغه حساب سره آیا تاسو په خپل سره پلان لرئ لکه چې څنګه تاسو د نورو د حاجتمندو خلکو مرسته کوئ نو دغه هنرمندان لپاره تاسو د غږ پورته کولو یا هغوی سره د مرستې کولو لپاره ځکه چې ډېر شتمن شتمن خلک دي او هغوی غواړي چې مرسته وکړي تاسو په خپله باندې څه اراده لرئ داسې حکومت صرف یو قدم چل کرو عمران خان لاله لاډی عمر اجوان ورکی چې د غریبانو لپاره اجزانو لپاره چې دنو او بیا خاص کر د هغه هنرمندانو لپاره چې کم دنو 30,000 روپۍ میاشت مقرر کړی وه چې دا به دې ته ملاویږي صحیح مطلب تاسو وایئ چې داسې یو نظام وي سوشل سیکیورټي نظام وي چې هغې کې که څه هم په غربي نړۍ کې کو کتل سوشل سیکیورټي نظام خو هغه نظام دی چېرته چې یو تن په خپل ژوند کې چې کله روزګار کوي کنټریبیوشن پکې خپله برخه لوبولی وي او د هغې نه پس بیا چې کله سړی دغه عمر او دغه ایج ته ورسي نو بیا هغه حکومت ورسره مرسته کوي خو تاسو وایئ چې داسې د حکومت لخوا د سرکار لخوا یو نظام وي چې د هغې لاندې هنرمندانو ته اداکارانو ته فنکارانو ته آرټسټانو ته د میاشتې څه ورکړی کېږي داسې ده سیتار پتا مو سیتار خورانا گیلا خیرا سیتار گاڑی ضرور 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 تاسو کړی هم دی نور به هم کو پروګرامونه خو پتلو تلو کې تاسو اجازه در کوم ځکه تاسو مصروف هم یې میلمانه هم در سره دی او په مسافرې کې هم یې سفر کې هم یې خو زه په تاسو دا کول اپلو تلو کې زه غواړم تاسو هغه سندره چې هغه تاسو خوخه وي خپل سندره چې تاسو ویل تاسو سندره ټول تاسو خوخه دی فکر کوم زه غواړم ځکه کوم چې یو هنرمند نه تاسو هم کړو هغه مراته وی چې ټول سندره زما لکه ماته را بچو په شان دي خو دې چې تاسو نن تاسو کوم هغه سندره چې تاسو ډیره خوخه وي خپل سندرو کې او اکثر ځان سره زمزمہ کوي په ټول کرا تاسو زمزمہ کوي په اجازه درکو زد خپل وطن په پا کمینا لیولې ما زه پختم زه ما زد خپل وطن په پا کمینا لیولې ما زه پختم زه ما زدا تفریقی تب کی دنیا نظر کول غواړم ز په یو پوزی په یو تالی خوراک خوړل غواړم ز خټک شین واری او سبزی دیر با جوړې رو جوړول غواړم او ته یې میدان ته دا می کستې نن یالې یما ز پختو زل ز د خپل وطن په پا کمینا لې ولې یما ز پختو زل مې یما ز پختو زل مې یما زه پختون زلمی یم خدای دې کې بچا سه ما غوې دا بخیر شي وی وخت د خدای د پاره زما د سر د ټیټولو فیصله مکوا او وی اخر پختون یم زه وخت د خدای د پاره زما د سر د ټیټولو فیصله مکوا وی وخت د خدای د پاره اخر پختون یم زه اخر پختون یم زه زما د
ډیر ښه ډیر ښه ډیره مننه کې پاچا پاچا صاحب ډیره مننه ډیره مننه ډیوې ته د وخت ورکولو مونږ سره د خبرو کولو په دغه مصروفه سکیجول کې جدول کې چې تاسو په سفر کې هم یې بیا هم ډیوې ته خپلو مینهوالو ته وخت ورکړو ډیره مننه کوم ستاسو خوشحاله اوسئ ډیره مننه ډیره مننه که زموږ لیدونکو دا و کفایشاه پاچا صاحب را سره د لندن نه په دې پروګرام کې میلمو د پښتون د ډیو ستورو په دې خپرونه کې نن تاسو دایي خبرې اترې وورې دایي هنر سره تړلې سندرې زمزمې هم ته وردی میلمانه هم چرته او ډېر مصروفیات هم لرو خو د خپلو مینهوالو په خاطر مونږ سره راغې پروګرام کې چې خپلو مینهوالو سره ملو شي هغوی ته زمزمې هم وکړي او د خپل ژوند او د خپل سفر په اړه باندې ورته خبرې اترې وکړي که زموږ لیدونکو هم دا وعده نن ورځې ډیو ستوري خپرونه واشنگټن ډي سي نه تاسو کتله د پروګرام کوربه زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چې چېرته شپه هلته ښه شپه چې چېرته ورځ هلته ښه ورځ ولرئ د لوی الله په امان.